چې ارمان مې ستا ښکلا وه پوره نه شوه چې ارمان مې ستا ښکلا وه پوره نه شوه زما ژوند کې چې ژړا وه خندا نه شوه محبت دې کړم له خاورو سره خاورې محبت دې کړم له خاورو سره خاورې دا ستا مینه انتظار وه پوره نه شوه چې په زړه کې مې دا ستا د مینې اور و چې په زړه کې مې دا ستا د مینې اور و دا ستا مینه مې دوا او شفا نه شوه جدایي دې نور زغملی نه شم جانه دا ستا مینه مې ارمان وه پوره نه شوه مینه ژاړي او که خاندي پروا نه شته چې مینه ستا دنیا وه پوره نه شوه.